مرمر ډبرې او چپس له دې توکو پر غنیزو او ساختماني چارو کې ګټه اخیستل کیږي. د افغانستان مرمر ډبرې او چپس د کیفیت او ښکلا له اړخه ځانګړی ځای لري او د ودانیو په ښکلا کې کارول کیږي. په ننګرهار کې د دې توکو 22 فابریکې شته چې کارونه یې تر پخوا ټاکنې شوي او لسګونه کارکونکي یې بې روزګاره شوي دي. د دې فابریکو یو شمېر فابریکه لرونکي وایي سیاسي تحول د رهنیزو پروژو او ساختماني چارو کمیدو سره د دوی کاروبار ته زیان اوښتی او کاروبار یې تر پخوا ټاکنی شوی دی. دوی وایي چې له یوې خوا یې کاروبار نشته او له بلې خوا د برېښنا پارچاوي یې په کاروبار منفي اغېزه کړې ده. ورځې او شپه کې تقریبا موږ ته 15-16 ساعته ایله پرېښودل کېږي او دا داسې فابریکې دي چې دلته دایمي برق نه کار نه کېږي. او دویم مشکل دا دی چې د هغه پخوا په نسبت زموږ ګاهکان اوس کم دي، هغسې نشته. پروژې مکمل بندې دي، هغې سوداګانې اوس نه راکوي. پخوا به هغې سوداګانې کولې، نور متصرف پروژې به بشلې چې هغوی به دا کول، مالونه وړل، شیونه به وړله. اوس عام شخصي خلک دي، شخصي کوم هغه خلک دي چې غریب خلک نن سبا ځان له ډوډۍ نشي پیدا کولی. ننګرهار د افغانستان له هغه ولایتونو څخه دی چې د فابریکو لپاره اومه مواد پکې ډیر پیدا کیږي. د مرمرو ډبرو او شوکاني کانونه یې د بیلګې په توګه یادولی شو. په تیرو کلونو کې یو شمېر پانګوالو په ننګرهار کې د ډبرو، چپسو او نورو کانو د صنعت په برخه کې پانګونې وکړې چې وروستي بدلون یې په چارو بد اغېزه کړې ده. په یو شمېر فعالو فابریکو کې په کار بوخت کارګر وایي په دې سختو شرایطو کې د پخوا په پرتله کاروبار او اجوره کمه شوې ده. په دې ماشین به موږ څلور کسانو کار کاوه او اوس مطلب دا چې اوس 2 کسان کار کوو. بس هغه ما گزاره ده، بس نیک هم دا و چې بس کار کم کوئ نشته، بس مالونه وځي نه او بس خلاري بس پراته یو بس خرچه او دغه کېږي او بس هغه نه وځي نو بس هغه نه نیک څه کېږي نه زموږ څه کېږي، بس گزاره مطلب روانېږي خالي. خو کارونه لږ خو اوس کارونه لږ کمزوري شوي دي. یو برقونه دا مسله ده، اوس هم برق نشته. دولت نه غواړي دا برق لږ صحیح کړي. د اقتصادي چارو د کارپوهانو په باور کچيري نظام د پانګوالو لپاره زمينه برابر کړي، له یوې خوا به د هیواد اقتصادي ځان بساینې په برخه کې مرسته وکړي او له بلې خوا به بېروزګارو وګړو ته کاري زمینې برابرې شوي وي. حکومت پانګوالو ته، خصوصي سکتور ته بانک او بعضې نور سهولتونه چې دوی اړین ضرورتونه دي هغه رفع کړي ورته او دوی کې همکاري ورسره وکړي. خصوصي سکتور به هم پیاوړی شي او بل به دا وي چې افغانستان خلک به هم د اقتصاد له نظره ځان بسیا شي. په تیر کې د مرمرو ډبرو د فابریکو اتحادیې مسؤلینو د یو شمېر فابریکو د تړل کېدو په اړه هم خبر ورکړی و. دا چې اوس څومره فابریکې فعال او څومره هغه یې تړل شوي، هڅه مو وکړه چې په دې اړه د اتحادیې نظر واخلو، خو د هڅو سره سره یې په نظر اخیستلو بریالي نه شو. د برېښنا د پارچاوۍ په اړه مو د برېښنا عمومي ریاست له بیان سره د اړیکو نیولو سره سره ونه توانېدو چې په اړه یې نظر واخلو، خو په شفاهي ډول یې موږ ته وویل چې په هیواد کې وچکالي او د اوبو کمښت له امله د برېښنا ظرفیت راښکته شوی چې له همدې امله یو مهالویش جوړ کړی چې له مخې پارچاوي په ټول هیواد کې تطبیقیږي. سباون ساحل، وحدت نیوز، ننګرهار.